ملګرو زیم علي حیدر او تاسو ګورئ زما یوټیوب چینل ټیکنیکل علي. ویلکم ټو مای چینل ټیکنیکل علي. او که تاسو اوسه پورې زما چینل ټیکنیکل علي سبسکرایب کړی نه وي سبسکرایب یې کړئ او د بیل آیکن چې کوم دی هغه سره پریس کړئ چې د ټولو نوي ویډیوګانو تاسو تر اپډیټ نه لویږي. نو ملګرو ټول نه اول خو زه په دې وجه په پښتو کې دا ویډیو ریکارډ کوم ځکه چې ډېر ملګري هغه په اردو باندې نه پوهېږي، هغې ته مسله وي. نو ما چې نن تاسو ته زه په پښتو کې خصوصي یو ویډیو جوړه کوم په پکسل لیب باندې چې تاسو به تصویر څنګه ایډیټ کوئ او په هغې کې به تاسو خپله لوګو یا وغیره یا څه شي چې هغه تاسو څنګه لګوئ. نو ملګرو ټول نه اول خو ما پکسل لیب کولاو کړی دی تاسو ته چې کوم مخامخ ښکاري په سکرین باندې. دا چې کوم نیو ټیکسټ دی دا به موږ اول ډیلیټ کړو. دلته کې ډیلیټ بټن ته به لاړ شئ او دا به ډیلیټ کړئ. ډیلیټ نه پس تاسو دلته کې راشئ په دې هغه باندې به کلیک کړئ. دا چې کوم مینس کې دغه شی دی په دې باندې چې کلیک کړئ نو تاسو سره به داسې مخامخ آپشن راشي. مخامخ آپشن چې راشي نو دلته کې تاسو به په امپورټ باندې به کلیک کړئ. چې امپورټ باندې کلیک کړئ تاسو به ګیلري ته لاړ شئ. ګیلري کې چې تاسو سره کوم تصویران وغیره وي نو هغه به تاسو ټول وګورئ. چې په کوم ځای کې تاسو تصویران وي هغې ځای نه به تاسو راوړئ. نو ما سره به دلته کې په ګیلري کې تصویران وي نو ګورو چې ګیلري کې موږ سره کوم تصویران دي. موږ سره ګیلري کې دغه مخامخ تصویران دي. نو زه دلته کې په یو تصویر باندې به تاسو ته د ایډیټینګ کوم چې تاسو به څنګه ایډیټینګ کوئ. نو دلته کې راغلو دا تصویر موږ اوکې کړلو. چې اوکې کړو نو دلته کې تاسو ته ډېر آپشن میلاویږي. دا ګورئ داسې مخامخ 1:1 16:9 4:3 او د فیسبوک دپاره که تاسو پوسټ جوړول غواړئ نو دلته کې په 1:1 باندې تاسو کلیک کړئ. که د یوټیوب دپاره وي نو 16:9 16:9 او دغه شانې د نور ټول هم ورکړي آپشن چې کوم کې تاسو جوړول غواړئ. نو موږ سره الریډي دغه 1:1 دی نو د موږ باندې په دې باندې کلیک کوو. دا موږ اوکې کړو دا به موږ داسې راغټ کړو. دا چې موږ راغټ کړو نو دلته کې به تاسو بل آپشن ته لاړ شئ او دلته کې به وګورئ ریلیټیو پوزیشن. د ریلیټیو پوزیشن باندې چې کلیک کړو نو د بره به مو ووهي او د لاندې به مو ووهي نو دا به دلته کې موږ سره مخامخ راشي او دلته کې به موږ سره دې باندې به تاسو کلیک کړئ. دا اوکې کړلو. چې اوکې کړئ نو دلته کې دا به تاسو سره دغه شانې راشي مخامخ. او بیا تاسو که دلته کې نورې غټول غواړئ نو دلته کې ریلیټیو سایز باندې به کلیک کړئ او دلته کې به دا فول وای کړئ. چې فول شي بیا به ریلیټیو پوزیشن ته لاړ شئ او دا به اوکې کړئ. ریلیټیو پوزیشن او دغه دواړه به کلیک کړئ. چې کلیک یې کړئ نو دلته کې تاسو سره مخامخ داسې سکرین راغلو. هغې نه علاوه تاسو سره که دلته کې په موبایل کې څه دغه وي دا به اول دلته کې به کلیک کړئ په دې لیر باندې او دا به لاک کړئ چې د دپاره چې دا خوځېږي راخوځېږي نه. ځکه چې د هغې نه پس به تاسو سره دلته کې دا اخوا دېخوا ځي او بیا خرابېږي. دلته کې موږ سره څه فریم دي ما جوړ کړي په دې باندې ما ویډیو جوړه کړې تاسو وګورئ خامخا. نو دا موږ کلیک کړلو دا اوکې کړلو. چې دا موږ اوکې کړو نو دا موږ دلته کې راوړو. چې راوړلو نو دا به موږ راغټ کړو. سوري دا غلط تصویر ما راواغستو. دوباره ځو چې دلته کې موږ سره کم تصویران دي. نو دلته کې موږ سره دي دا مختلف تصویران دي. دې کې موږ یو فریم دلته کې چې کوم وي هغه به موږ اوکې کړو او هلته کې به یې راوړو. دغه فریم دی ما سره دا ما اوکې کړلو. چې اوکې مې کړو نو دا به تاسو راغټ کړئ. دلته کې یا ریلیټیو سایز ته به لاړ شئ او یا د دې لاندې هغه ځای نه به راونیسئ او دا به راغټ کړئ داسې. دا چې راغټ کړو نو دلته کې به کړو تاسو سره دغه شانې مخامخ ښکاري. د دې نه پس دا به موږ لاک به کړو په دې لیر باندې به لاړ شو لاک به کړو. چې لاک یې کړو نو د دې نه پس به موږ بیا دوباره لاړ شو دلته کې په شیپس باندې. په شیپ باندې چې لاړ شو دلته کې داسې شیپ واخلو او دا به داسې راغټ کړو. داسې به راغټ کړو دا چې موږ سره ټول سکرین ونیسي. او د دې کلر به موږ چینج کړو. چې کوم یو کلر تاسو ته خوښ وي هغه ورکولی شئ. ما دا اوکې کړلو. چې اوکې مې کړو د دې نه پس ما دلته کې د دې اوپیسټي ته لاړم. اوپیسټي دا تاسو ګورئ اوپیسټي ته لاړم نو دا موږ لږ راکم کړو. دا تاسو ګورئ دا شانته ما اوکې کړلو. چې اوکې مې کړو دلته کې لیرز ته به لاړ شئ او دغه ځای به راونیسئ او داسې به یې رالاندې کړئ د دې نه چې دا فریم په باندې اول شي. نو دا موږ اوکې کړلو. چې اوکې مې کړلو دا هم لاک کړلو.
د دې نه پس دلته کې موږ سره چې کوم لیکل وغیره وي هغه موږ دلته کې ورکولی شو. نو دلته کې ما سره اوس یو شی ما کاپي کړی دی، تاسو سره که څه کاپي پیسټ کړی وي کاپي وي درسره هغه پیسټ کړئ نو دلته کې ای نشان ته به راشئ، په دې باندې چې کلیک کړئ نو تاسو سره به دغسې راشي. نو په دې پلس نشان باندې به کلیک کړئ، دې باندې چې کلیک کړئ دلته کې ایډیټ باندې به کلیک کړئ یا به دغه چې کوم لیکل شوي دي بره تاسو ګورئ دا په دې باندې به ډبل کلیک وکړئ دا به راکولاو شي، دا به راکولاو شي تاسو سره. نو زه دلته کې کوم بیا دلته کې به تاسو په دې باندې وکلیک کړئ دا ډیلیټ چې کوم دي دا ډیلیټ کړئ، دلته کې چې کوم تاسو سره څه شي وي هغه به تاسو پیسټ کړئ. ما دا پیسټ کړلو چې پیسټ مې کړلو نو دلته کې به اوکې ته لاړ شئ، اوکې به بټن به ووایئ، چې اوکې ووایئ نو تاسو سره دلته کې مخامخ داسې راغلو، دا لږ راغټ کړئ چې دا په یو ځای ښایسته یو ځای ته راشي. نو دا ما اوکې کړلو، داسې لږ مې ورکوټې کړلو، ما لږ ورکوټې کړلو، دا تاسو که غواړئ لږ باندې راغټ کړئ دغه شان. او دلته کې تاسو سره چې کوم دي لاندې به یې در سره یا اول به کلر چک کړئ، کلر چې تاسو کوم ورکول غواړئ هغه به ورکړئ ورله. ما دا سپین کلر چې اوکې کړلو، چې اوکې مې کړلو نو دلته کې بیا لاندې لاړ شئ ای بي نشان ته به لاړ شئ. دلته کې ما سره کوم فونټ چې ډاونلوډ دي زه به هغې نه راخلم، تاسو سره که نه تاسو ډاونلوډ کولی شئ، لاړ به شئ ګوګل کې به ورکړئ او پشتو فونټس به ورکړئ نو تاسو په خپله هغه دلته کې راوړئ. دا دلته کې داسې موږ سره راغلو. د دې نه پس دلته کې تاسو چې کوم دي که نه دا لږ بره کوي او دلته کې موږ دوباره په دې من نشان باندې راځو، دلته کې موږ یو چې کوم فریم غوندې وي هغه لیکل والا بکس چې کوم وي رایټنګ بکس هغه به موږ جوړول غواړو. نو داسې موږ راوړلو چې راوړلو نو دلته کې موږ ورته دغه ریډیس لږ غوندې راکم کړلو، چې راکم کړو اوکې کړلو، اوکې نه بس دلته کې موږ دې له سټروک ورکول غواړو. سټروک چې تاسو څرنګه ورکول غواړئ هغه ورکولی شئ، دا لږ رازیات کړئ او سټروک ورکړئ، اوکې کړئ. چې اوکې کړئ دلته کې دا خو شو، دوباره بیا لاړ شئ او دلته کې ورکوټې غوندې بکس هغه شیپ په بل والئ، دا به نور هم ورکوټې کړئ چې دلته کې دې باندې صحیح راشي. او بیا به دلته کې لاړ شئ لیرز ته، او په لیرز کې به دلته کې تاسو دا لاندې نشان چې کوم دی دې نشان باندې به تاسو کلیک کړئ، چې کلیک کړئ دا به داسې اوکې کړئ، دا به اوکې کړئ داسې، او دلته کې دې نشان ته به راشئ دا به اوکې کړئ. چې اوکې کړئ نو دلته کې دا را سره یوځای شي، چې یوځای شي اوس په دلته کې موږ د دې نه کلرز ورانول غواړو، په دې باندې اوکې کړئ. چې اوکې کړئ بیا به آن کړئ، چې آن کړئ دې نه به کلر لاړ شي او دا به لږ را زیات کړئ دغه شان دی. دا موږ اوکې کړو، چې اوکې کړلو نو د دې نه پس دلته کې موږ دې له اوس کلر چینج کول غواړو، چې تاسو څنګه کلر ورته چینج کوئ، کلر چې څرنګه تاسو ورکول غواړئ هغه ورکولی شئ، دغه شان ورکړئ ورله کلر او دا اوکې کړئ. چې اوکې کړئ دې نه پس په دلته کې دا چې کوم لیکل کړي دا به راوړئ او په دې کې به یې داسې کېږدئ، دا که لږ راغټول غواړئ راغټ یې کړئ، دا شه مخامخ یې راوړئ او لږ یې راورکوټې کړئ معمولي شان. او دغه شان دې کې به یې کېږدئ، دا به اوکې کړئ. چې اوکې کړئ د دې نه پس به تاسو که لوګو وغیره وي هغې ته به لاړ شئ، دا ټول موږ اوکې کړو. دلته کې تاله نشان چې کوم دی لاک ورپسې وایو چې دا خوځي راخوځي نه، هغې نه پس دلته که تاسو څه راوړل غواړئ نو لاړ به شئ امپورټ ته، لوګو وغیره وي ستاسو نو هغه دلته کې تاسو لوګو ورکولی شئ. ما سره خو زما په خیال چې نشته، خو زه به ورله دغه لوګو ورکم تاسو دپاره، صرف چې تاسو پوه شئ. دا ګول نشان مې ووهلو، دغه شانې ما راکوز کړلو او دا مې ورکوټې کړو چې دا په صحیح توګه باندې موږ سره دلته کې راشي. دا اوکې کړو موږ، چې اوکې کړو نو دلته کې مخامخ موږ سره داسې راغلو، دا به لږ ورکوټې کړئ دغه شان، نو دلته کې به یې ولګوئ. داسې که تاسو سره نور څه هغه وي نو هغه به ورله ورکوئ چې څه شی وي
ستاسو تصویر اوس ایډیټ شولو. نو ملګرو که دا ویډیو خوښه شوې وي نو تاسو خامخا زما چینل ټیکنیکل علي سبسکرایب کړئ او بیل آیکن در سره ووهئ چې زما د ویډیوګانو نوټیفیکیشن تاسو ته ملويږي. تاسو سپورټ سخت ضرورت دی او موږ سپورټ کوي. تاسو ډیره مننه. تاسو د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ. د الله په امان.